بسم الله الرحمن الرحیم په 5/4 2019 باندې مسماتي زوج ارشاد علی مړوندې ګولنګ اوتمانځي دی په ډیچ کې هسپتال کې رپورټ وکړو چې زه په کور کې دوه ما زما د لور او زموږ یو بل رشتہ دار جنې و دا بار په سهن کې ودو ما د فایر اواز ورېدو زه چې راوتم نو په زما د لور دا لګیدلې و او په کټ کې مړه پراته و دی د نامعلوم ملزمانو خلاف داویداری وکړه دا کیس د پولیس د پاره یو چیلنج و چې په کور کې جنۍ د شپې وجلې کیږي او ملزمان نامعلوم وي دې سلسله کې ډی پی او صاحب د ایس پی سی انویسټیګیشن په نگرانۍ کې په ما په انسپکټر سی ای او مدد خان په ایس ایچ او جو هرشید خان په موږ باندې مشتمل یو تفتیشي ټیم جوړ کو دې کې موږ د موکم معاینه او کا مختلفو زاویو سره مو په دې کیس کې تفتیش وکړو په دې کې موږ د دې مقتول رور مسعود ولی ارشاد علی پد باندې زموږ شکر هغه دې په دې مقدمه کې مونږه انټروګیټ کو د خپل جرم اومنلو او چې کم تماچا باندې هغه خور وجلی و هغه تماچا اوم د دنری کا ورشي وی ده دې وایي چې د دې وکوینه دوه میاشتې وړاندې زما پلار پنجاب کې مزدوري سلسله کې مور میتلی و بازار ته سودا د پاره عزت له ما مال د پاره غیار وړه زما ماشومان نونه وغي بار پنیر کې لامل زه چې کور ته راغم نو زموږ د بار ورکو لو دن نه چې لاړ ما د کمرې ور بندو ما نا کینګو کو دنه نما ته خور आवाज کو چې یاره مال خوب راځي ز بار کور کې کیناستم پسې هین کی د نیمه غنټه درې په وخت پس زمونږه د کمرې ور کولو شو دا غنه یو لک راو ته چې دا غنوم ز فل ال نال ما غم د دې رشتہ دار دی او هغه لاړو دی وې زما د اغه راز نه شک پیدا شو چې زما د دې خور دی الک سره نه لوکات دی دې سلسله کې دې وای چې ما موکا کتا او په دغه شپه باندې د ته موکا ملو شو د پلار ته ماچره غشتي ده او د خوري پاغه باندې وشتي ده د خپل جرم اقرار کړی دی او دې کې ان شاء الله تماچا چې کوم نه الیکا تل نو اغه هم الډی برامت شي وي ده ما مسعود نوم دی او ګورنګ مړوندې ما نن نه دوه میاشتې مخکې زګه کور کې سکنو غم حادله سکتل پلان مې نو په پنجاب علاقه کې پارم دی سارو کې او زه کیاله لاړم چې زه رالم نو زما د کمره کې ځان پسې ور بند کړی وم او ما ته داسې ویل چې زه ودی ما له خوب راځي او ما چې یو نیمه ګنټه پس کېدل بیا د کمرې نه وتو زه د قشانې مولیدو ما بیا دوه میاشتې شو ما دا ویشتل.